اسلام علیکم نن بدایو بل بک ریویو کو مای فیوډل لارډ بای تهمینا دورانی ولې دې نمخ کې د دې بک سره یو څو تړلې خبرې دي او هغه دا زمونږ په معاشره کې مسله دا ده چې زمونږه سجیشنز وی اپینینز وی یا زمونږه سونه کومنټس وی یا سرایې وی د چا باره کې نو هغه په بایس نس باندې بیسوي او د دې شاته ډیر زیات وجوهات دي یا خو د الکو د جنې مسله د چیرې یو سایت ته میل دی نو فیمیل باره کې بایس کمنټ ورکې او که فیمیل دی میل باره کې ورکې یا زموږ د کلاس خبره ده یا نور د ډېر وجوهات دي چې باغ کې بغض او کینه دي نن سبا د پټریار کې سوسایټي باندې چې کم تور لګي پټریار کې سوسایټي چې هلته د سړي چلی کې چې ښځو د بغي زیات توجه نه ورکوي او یا کم فیمینزم چې روان دی د فیمینزم چې دا کم ویو دی نو دې باره کې زموږ د سوسایټي نن سبا ډېره زیاته پر یو عجیبه الفاظو باندې استعمالیږي تهمینا دورانی دا کتاب لیکلی دی مای فیوډل لارډ او راځو د دې ریویو کو کزه ډیر په آسان او په لنډو الفاظو کې د دې بک ریویو وکړم دا به زه په دریو پارټو باندې تقسیم کړم د ټولو نه اوله خو تهمینا دورانی دا کتاب لیکلی دی آټوبایوګرافي ده او دا تخپل سونه چې هم ژوند دې تیر کړی دی د مصطفی خر سره مصطفی خر د دې دویم خاوندو او دا هم د مصطفی خر دویمه ښځه وه او نن سبا تهمینا دورانی د شهبه شریف ښځه ده نو تهمینا دورانی لیکي د مصطفی خر باره کې چې دا ډیر زیات د واده په اوله ورځو کې ډیر زیات یو سافټ هارټډ انسان ښه رویه والا ښه اخلاق والا خو د ټایم د تیرېدو سره په دې کې ډیر زیات بیا چینجز راغله او د دې دا کم ښه سایډو دا ډېر ایول سایډ ته لاړو د انساني شکل کې یو ځناورتوب بیا مې چې زما چې د ژوند کمې فیصلې وې ما هغه هم نه شوې اخیستی که هغه د ماشومانو پیدا کولو سره وه یا د نورو سره خبره وه نو ډېر زیات زه په اذیت او په بربریت سره دا خبره کړې او تهمینا دورانی دا خبره کوي زمونږ په سوسایټي کې ډېرې داسې ښځې دي چې هغه په دې پیټریار کې سوسایټي د وجې نه ډېر زیات افیکټ کېږي او هغه خپل ژوند ډېر زیات په یو عذاب په یو شل کې په یو قیدخانه کې تېر کړي که موږ وګورو نو په امریکا کې هم موږ ته دا ډېر چې ډیولپډ کنټریز باقي هم دا د پیټریار کې سوسایټي هغه سره شته چې ډېرې داسې زنانې دي چې هغه د خپل ماشوم پیدا کولو او یا د ابورشن چې مسکریج شو یا ابورشن شو د هغې فیصله هم نشي کولی بیا تهمینا دورانی دا خبره کوي چې کله په پاکستان کې پولیټیکل ټرمایل راغی او حالات ډېر زیات خراب شو دوی بیا بهر ملک ته لاړو او په هغه ټایم کې دی یو انکشاف کړی دی چې ډېر زیات یو عجیبه انکشاف دی چې شاکینګ دی هغه و چې په هغه ټایم کې چې کومه د دې خور و عدیله د مصطفی خر د هغې سره ناجایز تعلقات و او دا ډېر زیات یو شاکینګ خبره ده اوس په دې کې سونه ریئلټي ده سونه حقیقت دی پکې دا خو به خیر هغې ته پته وي خو عدیله ډېر زیات بیا کوشش وکړو کوم چې د مصطفی خر خور وه چې دا خبره هغه فیملی مخ په وړاندې راولي خو یو دونه ډومیننټ انسانو په فیملی کې مصطفی خر او دومره د هغې د خبرې لاجبه کېښودو دی ټول فیملی چې هغې ته پته وکړه دغه خبره مخې ته راوړي نو څه فایدې نشته او الټه به هغه بلیم کېږي او هغه به بدنامېږي بیا که دا کتاب څومره هم زه کنکلوم په اسانه پاس کې نو څونه هم په فیټریار کې سسټم باندې او په سړو باندې کوم چې ډومیننټیزم په سوسایټي کې په هغې باندې چې څونه هم تنقید د تهمینا دورانی نه کېدای شو نو هغې کړی دی هغه په خپلو الفاظو کې بیا دا کتاب اخیره چې کوم ایسه ده نو هغه بیا داسې په خپل الفاظو کې اکسپلین کړی د تهمینا دورانی چې زما نه څونه کوشش کېدای شو او یا ما څونه هغه ریبیلین یا ریوورډ کولی شو هغه ما د خپل الفاظو په شکل کې کړی دی ځکه چې دا یو اتر ده او سونم چې څنګه چې دې کتاب کې دی لیکلي دي نو اسونه چې ناجایز خبرې وي اسونه چې زیاتې وي اسونه چې بربریت وو هغه دې په دې کتاب کې لیکلی دی بیا یو میسیج هم دا دی نورو ښځو ته ورکوي که تاسو په دې شل کې اوسئ او تاسو په دې کې ژوند تېرولی شئ نو دې نه راوتلل بېشکه ډېر زیات ګران دي خاص کر زمون په سوسایټي کې یو خزو ده پاره خو که تاسو راووتئ نو ستاسو به دا ژوند خسته شي مزې به وي یعنې ستاسو سره به یو آپشن دی او هغه دغه کیدخانه کې یا په دغې بربریت کې تېرېدی نو
زما مطابق سره دا سورت اف ایگزاجریټډ اټوبایوګرافي ده. په دې کې هیڅ شک نشته چې هغه کم اثرات د پیټریارکی سیستم چې دي خاص کر په بیکورډ سوسایټیز کې هغه شته، خو دومره هم نشته چې په کم الفاظو کې تهمینه دورانی کړی دي او یا یو کم رنګ یا یو کم شکل هغې ولا ورکړی.